د یو ټپي د ژغورلو هڅې. که غواړې وپوهېږي چې جګړې پر افغانانو څه راوستي، دغه ځای دی د کندهار میرویس روغتون. ډېر کله د سویلي ناامنو ولایتونو د جګړه ځپلو د ویر او واویلا شاهد پاتې سوی دی. هره ورځ یوه نوې تراژیدي راځي. محمد الله د میرویس روغتون تر ټولو کوچنی ناروغ. د جګړې لمبو یې نیمایي بدن سوځولی، خو بختور دی چې ژغورل سوی دی. محمد الله او مور یې په هغه جګړه کې راګیر سوي چې له کلونو راهیسې قربانیان ولسي وګړي دي. نن چې زما ماشوم داسې سوی دی، د دې جرم باید څوک ورکړي؟ دولت ته ورکړي که طالب ته ورکړي؟ په آخرت کې دولت ته طاقت لري که طالب ته طاقت لري؟ د دولت د روغتون انګړ کې د ناروغانو خپلوان له انتظار پرته بله چاره نه لري. بېلابېل ناروغان دلته راوړل کېږي، خو د جګړې نښې په اسانۍ سره موندل کېږي. دا وضعیت ښیي چې د ملکي وګړو د سر زیان شمېر په پراخه توګه له پامه غورځول سوی. تاسو ډېر کله د درنو چاودنو او توندو جګړو په اړه اورئ او یا هم له هغه هوایي بریدونو خبرېږئ چې پکښې ملکي خلکو ته زیان اوښتی وي. خو که تاسو څه مدت دلته تېره کړئ، تاسو به ووینئ چې د روان جګړې توندو څپو ژوند څومره له غم او کړاوونو ډک دي او څوک ترې اغېزمن دي. احمد الله تازه دلته راوړل سوی، وروسته له هغه چې په هلمند کې پر ماین وختی. هغه نه پوهېږي چې پښې به یې روغ او که د تل لپاره پرې غوڅې شي. زما ژوند وختې ډېر د خوشحالۍ سره و. ما خپله خواري کولی شوم، کار کسب مې کولی شو. اوس دا دی پښې مې دواړې سختې خوږ شولې او اوس مجبور یم په کور به ناست یم. ولسي کسان د جګړې لویه بیه پرې کوي. په دې تابوت کې د هغه سرتېري مړی پروت دی چې څو ساعته وړاندې ژوندی و. هغه د وسلوال طالبانو برید کې ووژل شو. خپلوان یې د مړي په وړلو پسې راغلي. تکراري او د هرې ورځې کیسه. نو اوس نه به خو څنګه کړو؟ زه د کور څخه راوتم، دې ته مې خبر نه درکړه چې داسې کار یا داسې دی. په پټه راغلم چې اوس به دې څاري. یو بل امبولانس راورسېد د بل سرتېري د مړي سره. د افغان امنیتي ځواکونو دا درې جسدونه تازه دې روغتون ته راوړل سوي دي. دلته د امنیتي ځواکونو د مړو راوړل اوس یو عادي خبره ده. که څه هم افغان حکومت ډېر کله د افغان امنیتي ځواکونو د تلفاتو شمېر یا کره شمېر رسنۍ ته په واک کې نه ورکوي، خو دې روغتون ته هره اونۍ لږ لږه 15 د امنیتي ځواکونو جسدونه راوړل کېږي. عملیات خونه کې ډاکټران پر احمد الله راټول سوي دي. ټپونه یې ژور دي. د عملیات لپاره یې بېهوښه کړ. ډاکټران هیله ښیي چې اړتیا به نه وي د احمد الله پښې پرېیسي، خو بیا هم اندېښنې شته چې ښایي اړ سي. دومره ډېرې پیښې زما روح زیانمنوي. زه خپله ذهناً متاثره یم، ان کورنۍ باندې مې اغېز کوي. کومه ورځ چې په عملیاتو کې د چا لاس یا پښه پرې کوم، بیا کور کې مې په ماشومانو او میرمنې اعصاب خراب وي. د محمد الله کار ټول ژوند د جګړې شاهد پاتې سوی. هغه اندېښمن دی چې خدای مکړه وراره یې د ده په څېر سي. په هغه وخت کې زما زړه خوږېږي چې چېرې نه دی د ټپونو څخه عذابي او ډېر درد کوي، بیا زما زړه خوږېږي. نور وخت نو امر د الله دی. که یوازې دولت زموږ په علاقه کې ګزاره کوي، دونه پیښې موږ ته نه دي سوي، او که طالب هم زموږ په علاقه کې ګزاره کوي، دولت هم زموږ په علاقه کې ګزاره کوي، برای تر پښو موږ لاندې، تر پښو موږ خاوره یو، پاته موږ یو. باره بیا د هیلو او ناهیلۍ کیسې دلته لږ نه دي. دغه وکلنه نجلۍ په سر کې په ګولۍ لګېدلې. هغه او کورنۍ یې له جګړې نه په تېښته کې وه. هیچا باور نه کوي چې هغه دې وژغورل سي. جګړه او وحشت په افغانستان کې روان دي. روغتون ته ګڼ کسان د خپل دوستانو د جنازو وړلو لپاره راځي. ډېر لږ کسان په خوښۍ له دې ځایه ځي. څو ورځې وروسته خبر شوم چې ماشوم محمد الله هم په روغتون کې ساه ورکړل. مامون درانی، BBC کندهار.